نوخار او خواشا علاقو کې د بجلی لوډ شیډنګ دوران یا سی واشوي چې لوجه د ګرمۍ زپلی اولس نور هم پریشانی سره مخ شوی دی په کورونو او جماعتونو کې وبو ختم شوی نو بل خوا اولس نه د شپې خوب مومی او نه د ورځې آرام ماشومان زنانه او مشران د ګرمۍ نه بدحال شوی دی د بیا بیا بجلی بندیز کمولټیج او ټرپنګ لوجه اولس تنگ راغلی دی مشکلات یار سب بجلی چلے گی او بلیشتا گیس نشتا راشه په جماعتونو کې دغه نشتا د چرته سولور شتا او ولټیج کم راځي خاچ جنریټر لګای نو گیس دی نو چې گیس دی جو او په کم ځای نه راشي بجلی د کم ځای نه راشي دی عوام ته دا ډنډه نیول پکار دی لګ روزي سیاست پرې دی خپل ځان د پاره روزي د گیس لوډ شټینګ هم دی او د بجلی لوډ شټینګ هم دی ډیر بد حال دی ټول شپه واړه جاړي ټول شپه واړه جاړي او دا مینې وته لګیا دي هغه ببوزي وخي هغه همت نه هار نه هغه خبره ده که نه نو ما په د ازډیو نه د سویګیس والا ازډیو نه او د بجلی والا ازډیو نه دا درخواست کوم چې مونږ باندې لږ رحم وکړه زمونږ په وړو لږ رحم وکړه بس کوو مونږ به چا ته تپوس کوو کوم دې خلکو ته دې غټو خلکو ته به زمونږ خیال وي که نه مونږ به چا ته ګورو ته دا سترګې زمونږ چا ته دي د دې مټ مشه څوک چا ته پوسو کو او بخم په خبر باندې جون جولای کې وبو سیوا شنو په کاج بيدم سیوا شي پیدا ویر کنه په جمی کې دومره لو شډینګ نه چې سمه په دې وړ کې دي شروع کی دا خو یا په کس باندې خلکو باندې تکلیف ور کې چیرې خلک به نن بل طرف ته نه ودی باندې خلک خبر دي کې مهرباني وکړي چې مې دا لو شډینګ ډیر کم کم کې کله په هفته کې کم سه کم دوه ورځې روزانه په 24 غنټو کې خبره 14 غنټې بجلی نه او ته غنټې وی